د پروګرام په هر برخه کې مونږه مختلف میلمانه لرو، بیا هم د مشاعرې برخه لرو، د ترنم برخه هم را سره ده. نو تاسو هم د محفل تر پایه مونږ سره پاتې سئ، د محفل څخه خوند واخلئ. په دې برخه کې خان محمد پیښوري ته بلنه ورکوو چې دریځ ته راسي، ښکلی غزل او شعر تاسو سره شریک کړي. خان محمد پیښوری راځي، تاسو یې پیژنئ، یو وطني شاعر ده او موږ دپاره به ښکلی او په زړه پورې شعر وایي. خان محمد پیښوری هغه کوم شعرونه غزلونه دي چې راوړي دوستانو سره شریک کړه. زمونږ حجرې اخیر حجرې دي، جوماتونه نه دي، ناصحه ګوتې مې لږ ټنګ ته د رباب پرېږده، او چې لږې خاورې په سر باد کې لږه ساه واخلي، لږ د کوڅې له خپل ساحل خانه خراب پرېږده. وایي وطن هم زمونږ خپل دی، افغانان هم زمونږ خپل دي، ملا صاحب مو هم خپل دی، طالبان هم زمونږ خپل دي. پردي چې ګرځېدل پې سرکونه به هم پردي وباره، اوس خو دا ګرده سرکان هم زمونږ خپل دي. پردي چې ګرځېدل پې سرکونه به هم پردي وباره، اوس خو دا ګرده سرکان هم زمونږ خپل دي. تاجک، ازبک، ترکمن او هزاره چې افغانان وي، تر څنګه د وطن اصلي سیکان هم زمونږ خپل دي. نړۍ نه ژوندون نه غواړو، خپل ژوند ته مو دې پرېږدي. حال دا چې ژوند پرسته خیرخواهان هم زمونږ خپل دي. لري چې اسلامي او افغاني رقابتونه، نظام خو اوس هم خپل دی، نظامیان هم زمونږ خپل دي. او راغلو سره تلي دي، اوس هسې چغې نه وایي، منظور ډله خو یې څه چې نشنلیان هم زمونږ خپل دي. وایي ته دې خپله طالبي کوه طالبه، ما مې خپلې ملنګۍ له خیر دی پرېږده. ته شخصي کې تلاشي کوه طالبه، نور پتلون او د ریشۍ له خیر دی پرېږده. لکه زر هم رساني کوه طالبه، موږ د سیال سره سیالۍ له خیر دی پرېږده. لنډغر سره سختي کوه طالبه، عاجز خویه عاجزۍ له خیر دی پرېږده. او ته حقدارې واکمني کوه طالبه، دا ولسم کامولی له خیر دی پرېږده. او ما خاني سره یاري کوه طالبه، موږ د شوخې شاعرۍ له خیر دی پرېږده. امارت کې میکدې لذي راځي، او په ساقي خو له وختي راسي شکي یم مل چې څنګه دروازې لذي راځي. او مفکر ورله شیخانو پل کې ناست دی، ګل مرجان زړې باړې لذي راځي. مفکر ورله شیخانو پل کې ناست دی، ګل مرجان زړې باړې لذي راځي. او موږ به خود ویل چې همدا مسلم یاري ده، روغه جوړه کې دوحې لذي راځي. د دې چم لیونۍ ټولې لیونۍ دي، دا شوخي او دا ادا یې رواجي ده. په کړسو خاندي لس ډزې جرمنۍ دي، زورولو کې یو بل سره سیالي ده. او برند باڼه غشي تېره سترګې لیندۍ دي، زخمي زړه سره یې پخوانه دښمني ده. او څه ګیلې مې ترې همغه پخوانۍ دي، او څه مې اوس ورته اوزاده لیوني ده. او پیښوري نن چې چا سره روپۍ دي، د هماغو پکې جوړه زندګي ده. وایي ښځه نارینه ډاکټر له وړه خیر دی، ګوره وړه لور مکتب له مه پرېږده. ښه چې معلمان هم ښځینه نشته، بیا خو یې ضرور مکتب له مه پرېږده. پت پښتو په کور کې زده کولی شي، شکور شکرۍ ته نور مکتب له مه پرېږده. ښه چې سخت دریځې دې له کوره دي، خوا کې د تربور مکتب له مه پرېږده. او اوس یې نه خراب کې مسافر لالا، فکر د مفکور مکتب له مه پرېږده. وایي چمن له ګلو ډک دی، یو یو ګل پکې لټومه، عابد پکې لټوم او ساحل پکې لټومه. ښایسته دي یو تر بله چاله خاندم چاله ګورم، مسکی شونډې سپرلی سپرلی غزل پکې لټومه. سندرو د احساس د رڼاګانو ښار کې ورک کړم، د زړه د پېښور هغه بلبل پکې لټومه. او دا نشي کړم په مینه زه بله موقع غواړم، چپې د اباسین شمېرم یو حل پکې لټومه. ملا صاحب که خراب یم که تراب یم که ځواب یم، ملا صاحب که خراب یم که تراب یم که ځواب یم، یو ته خو ملا نه یې زه بسمل پکې لټومه. انګړ ملا صاحب که خراب یم که تراب یم که ځواب یم، یو ته خو ملا نه یې زه بسمل پکې لټومه. انګړ کې د ژوندون مې مسافر لالا پیدا کړو، استاد اسماعیل یون ته وایم تل پکې لټومه. او ریباره د ادب د بڼ یارانو ته مې وایه، گلشن کې مو ګرځېږم ورک ګوګل پکې لټومه. د زړه نه زړه ته لار وي ګران درمان او درد یو وي، رنځور زړه پیښوري له څه درمل پکې لټومه. السلام علیکم. وایي بارا بس دی ګرد خلاص کوي مکتبان د جنکو، چې ډک شي دا پارکونه او سرکان د جنکو.
بارا بسته ګرد خلاص کوي مکتبان د جینکو چې ډک شي دا پارکونه او سرکان د جینکو په 640 ورځو کې م طرحه جوړه نه کړه تحصیل ته مباح نه وي ټول مولیان د جینکو بیرون کې خو پتمن پمن ستغن واړه څرګند دي داخل کې علیحده کوي مکتبیان د جینکو کنن د ملت خور ده نو سبا د ملت مور ده دا ځکه په تشویش دي ډېر پلاران د جینکو او بارا د ګرد سره چې څه نه ویم پړسېږم خو چې ویم بیا پټ مخ ګرځم په شان د جینکو بارا د ګرد سره چې څه نه ویم پړسېږم خو چې ویم بیا پټ مخ ګرځم په شان د جینکو کانال د کوشتېپې به مو کال وروسته وپیل کړی دستي به م پوره کړی او د ارمان د جینکو او زمونږ د غم مړه موږ له د ښځو حقوق غواړي زمونږ د غم مړه موږ له د ښځو حقوق غواړي خو ولې م هر کدو شو ترجمان د جینکو زمونږ د غم مړه موږ له د ښځو حقوق غواړي خو ولې م هر کدو شو ترجمان د جینکو او ولسه لیونی یم لیونو له څوک څه نه وی ما پرېږدی چې را سر کمه تاوان د جینکو